السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملگرو سنگے امید دے چ بخے اللہ مخصا تھا اللہ مخشار ساتا یو سمتا شاہد سے بولان لے او بل سیٹ تچ دے ناظم سے بولان لے تاس دیو بل نہ خبا ایک ولی دس لے لری ولا لے اخا سنگے خی ملگرو تو بسو الغوڑے دوا سلام بور تو او بدلاس کی دس دی ناظم سے مو دا ہو جی د موبایل انکوال سا ها افر در کړه ده ها لون سیستم راغستې دا خدای ته پوهه ها دا تاسو سپیشل خلکو ته ملاوي کوم ته ملاوي یار جی دا ټول خلکو ته ملاوي سپیشل خو زنګ نه پاره تاسو وي ها منه نه منه ها هغه دا کړه ده نو ما ورته دا وی ګاډي په لون ورته نو ما ته یار جی مې مال کابلې ملګرو ته ناظم صاحب خبرې اورئ څنګه چې سوی چې مالکا تا ورته سوی چې مالکا بلې گاڑی پر ہر قسم گاڑی وے زوڑ استعمال وے پلون وے کونو میں مالکا بلې گاڑی را کو پلون ہاں دے کا بلې کس چلی ناظم صاحب نو کا بلې دا چې زر خرشی مڑ زنګ پخو دی او پانی گاڑی دی ہاں د دې زنا د زنګ په دې چینل باندې ملګری دغه کوي چې یار تاسو گاڑی چې دی هغه ډیلیور کوي کنه ور کوم پاکستان کې ټول پاکستان کې ډیلیور کوي ہاں پیسې سیوا دی که کم دی نو هغه د چیزې خبره یو د گاڑی خبره ہاں د گاڑی د قیمت سونه قیمت دی ځکه چې بیا د هغه تاوان هم د کولی کنه ہاں اوس گاڑی ونی ولا شي تاوان به تو ورګیو بالکل تاوان به ہاں نور به د پاکستان هر ګټ ته گاڑی رسې آ کشمیریان پکې ډېر وای یار موږ له گاڑی ډیلیور کې کشمیر ته بالکل ورکوم ولې جی په کشمیر کې ها اسلام آباد او پېښور او تاسو ته ګوڼه ښکاری هغه ته ویو تاسو خو څنګه خپل کے پی کے کې دی اوس کنه اسلام آباد هم تاسو مسترو نس دی شو بس په خبر او دا هم ها ناظم صاحب په دې گاڑی باندې خبره کو گاڑی لرازو دا موږ سره چکم نه جی لا اول زنګ سر بل یو د خرص دغه دی څه شی دی دا سپیم راوستې دی کمو تو تو ها ها داس په خرڅو الګر داس په خرڅي ها واو خرڅوي او یا نه خوري ناظم صاحب نه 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 دا فرق ول نه دی بهترین سپه دی دا جی خکار ول نه دی ها ها په دې سو خکار کوي په دې باندې جی بل کوم کوه خکار له زو په خپل کنه نو کریم دی مونږ یو ها ها مړه سپه کې نه خرڅو راځه چوران میں چمک سر والا مر گری تو چوران میں ڈیمانڈ کہ یار چوران میں گاڑی منگ تو ہے نا دے وکی دا دے چوران میں کسی چل رہے دادا باڈی سنگ دا دادے باڈی جی ماشاء اللہ ڈیر پاک دا ہاں ڈیر کم تر گاڑی دی سی پاک پاتی دی ہاں اور دا تریان میں دی ہاں تریان میں ماڈل لے کچوران میں دے دا تریان میں دے ہاں او ددی مالک کیو خبر گئی جدی سی این جی ہم نہ ٹچ کڑی بالکل چ مالک دا گارنٹی ور کئی نہ بھئی ٹچ ہاں او دن دا حال ہو ہوں برابر دے ناظم صاحب کنا او بالکل جی لگ دا ٹچنگ مچنگ پے سوئچ بورڈ کشتا ہاں نو دا بل لاس گاڑی دی زانہ او بکی خامہ خا لگ دیر لاس او بکی خبر بل ہم کہ چیارہ ددی زی دا استعمال بار تم زی مواریو چ دل تے استعمال ہو نہیں نو گاڑی کا استعمال دے دے جگی دے او کدا جگی دے ہن گاڑی خ گاڑی دے پے استعمال کی خ گاڑی کنا دے کہ سینجی نہ ٹچ شو او بلیو خبر گئی چار پے انجن ماری بھائی چابی نہیں لگی دل یار بالکل نہ بھائی ہاں او غیر کھول روم دے ہاں او انجن کھول دے انجن کھول دے او گاڑی ہم بہترین دے او دے ڈیمانڈ سونا کہ ڈیمانڈ ہما تو 5.5 لاکھ 5.5 لاکھ روپے دے وے ناظم صاحب او نور تاسو مطمئن یې د دې گاډی نه بالکل مطمئن یې ته جی ها سبا چې کم مارکیټ ته او د چوران می گاډو چې کوم دندې کېنی ها نو دا په دې جی ډېر په ښه کنډیشن دا چوران می گاډي به کې په ښه کنډیشن کې ده او د دې انجن سونه یې سولوالي 1500 جی سولوالي 1500 ها او جو نور مرګرو د گاډي نه ناظم صاحب د خپل خبرې تاسو واورې دي چې یار دغه سي 1500 سي سي انجن دی او سولوال راځي 1500 کې سره دی خبره کوي سپین کلر کې دی 94 گاډه دی او اٹومیټک گاډه دی او پیټرول دی اوریجنل پیټرول دی سي انجن به نه ټچ کړي
نو نور خو جو 94 ته چوغورو 2021 ته وګورونو ملګرو ټیم او دغه چی دین او غډر زیات ته به هر حال گاڑی خپل ده بهترین گاڑی ده ساجی 5.5 لاکھ روپے ڈیمانڈ کئی او انشاء اللہ کوشش پکاو چی یارا گاڑی ده پخر ریٹ باندې رو بس او گاڑی تاسو ته پخر ریٹ باندې میلاو شی دین علاوہ ملګرو سوزکی مونږ سره ولاړ دی سوزکی ماشاءاللہ ډیر زیات ګران شوی دی او ډیر نن سبا دا کٹ گاڑی چنی وری شوی دی دا کٹ گاڑو دا مسئلے جوړی شوی دی نو مونږ سره چې دا کم سوزکی ولاړ دی ملګرو 91 ماڈل دی او موچر چی ورته وای تے سوزکی تسا وای موچر وای وردا او دا ماڈل سی شدی 91 دا 91 او او دا پورویل دی ہاں پتی کہ ابل منگیو نمبر ہی خرچ کرا ہوگا نا چیاگا دا داغا پر نمبر کیوں دا پشاور پر نمبر کیوں او اکان میں او موچر او داغا حساب کتاب او پا 9,40,000 بانی منگ دا پشاور پر نمبر کی خرچ کرا ہو دا گاڑی ابل دلتا زمونگ پا بارگنگ کی اغسطلے شوید ہے ملگرو پا 8,30,000 بانی دے ڈیلر زان لاغسطہ دے ان سی پی گاڑے دے نو چې دین اخوا بده دا سمره ریټ کوي او په سمره به خرڅي خدای راستي خو گاډي ډیر زیات بهترین دی اوسوک چې په سوزکو پويږي جو هغه به پويږي ملګرو یو 8,30,000 باندې اغست دی واخو به نه چې سوکي اخلي ګټه به خامخا غواړي نو ستاسو خو هر ملګرو او ملګری په کې اکثر سوزکی هم یادي چې مونږ ته سوزکی وخه دا سوزکی دی اکان مې دی او پور ویل دی او موچر دی 8,30,000 باندې شوی دی او ملګرو څوک هم اخلي نو خامخا به ګټه ورکوي څه نسه پیدا به کس له ورکوي سړی 8,30,000 بندی نو خامخا به پیدا ورکوي نو دغسې ملګرو نن زمونږ ویډیو چې وه هغه په دې باندې وه او د ناظم صاحب سره خبرې هم کړې ناظم صاحب ډېره مننه عزتمند شي نور کسه ویل غواړي نو بس ټولو ته جي دوا سلام او ټولو جي په دعاګانو کې مې یاد ساتي او الله مباد او روغ ساتي ډېره مننه دې سره مال اجازه ترا کې ملګرو نیکسټ ویډیو کې به ان شاء الله بیا خبرې کوو د الله په امان